د بس ډریور او د دې جنۍ ډیر عجیبه داستان دی، لکه را سره ضرور واورئ او د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ، ښه غوندې کمنټ هم وکړئ. دا جنۍ وایي که نه، وایي زه به کالج ته تلم او د بس ډریور چې دی نو ماته په شیشه کې کتل او ماته به یې سترګې هم وهلې. دا جنۍ وایي که نه، وایي اخر دا چې دا بس ډریور ولګېدو او ماته یې ویل که نه چې ستا سره مینه محبت کوم. وایي زه نه پوهېدم، وایي څه وخت وشو که نه چې د بس ډریور سره زما هم مینه محبت شروع شو. وایي زمونږ مینه محبت شروع شو. وایي دا بس ډریور چې دی نو ماته یو ځلې وویل که نه چې ته خپلې مور پلار ته ووایه زه رشته درلېږم او زه ستا سره واده کول غواړم. که نه زه کور ته لاړم او خپلې مور ته مې وویل که نه چې د بس ډریور زما ډېر زیات خوښ دی او زه به د دې سره واده کوم. وایي مور راته ډېره غوسه شوه، ته زوره وړوکي او ته چې دی نو سبق خپل وایه. وایي ما له په هغه ټایم کې ډېره زیاته غوسه راغله او ما خپلې مور ته وویل که نه چې که تاسو ما د بس ډریور له نه ورکوئ که نه نو زه به په دې پسې وتښتم. وایي مور مې راته وویل که نه که چېرته تا داسې کار وکړو نو ته زموږ دپاره بیا مړه شوې او ته به په دې کور باندې قدم هم نه ږدې او موږ ستا دپاره هم مړه یو. ملګرو دا خبره چې ورته وکړه نو د جنۍ وایي که نه چې زه د بس ډریور سره وتښتېدم او بل دا چې زمونږ په خوشحالۍ باندې زندګي تېرېده، واده وشو، د هغه نه پس چې کومه زندګي وه عیش عشرت وایي دا ښه برابر تېرېدو. وایي بله دا چې که نه 4-5 کاله وشوله، وایي زما یوه لور هم وشوله او بیا چې یو نه مونږ ښه په خوشحالۍ ژوند تېرېده. وایي یو ځل یې داسې وشوله که نه چې زما د مور پلار ګاونډیانو او د هغه یوه جنۍ چې ده نو زمونږ رشته دارانو که راغلې وه، وایي هغه ما راوغوښتله، ما چې د خپل مور پلار په باره کې تپوس کولو چې زما مور پلار څنګه دي، نو جنۍ راته وویل که نه چې ته خپل مور پلار کره نه ځې. نو د جنۍ ورته ویل که نه چې کومه ښځه چې را تښتېدله، نو ویل ما په هغه ټیم کې خپل مور پلار پرېښي دي چې د کومه وخت نه چې دی نو ما د بس ډریور سره واده کړی دی. وایي د هغه وخت نه ما پرېښي دي. وایي زه ښه خوشحاله یم، ښه عیش عشرت کوم، ښه پیسې را سره شته دی. وایي زما د خاوند چې کله په مسله باندې ناست وي د لمونځ نه پس دوا کوي که نه، نو وایي دا خبره خفګان راولي چې زما د خاوند وایي که نه چې زما دا لور داسې غټه نه کړې لکه څنګه چې زما دا ښځه بدکاره ده یار، وایي داسې غټه نه کړې. نو وایي دا خبره ماله چې دی نو ډېر زیات زور راکوي یار. په دې ویډیو کې زموږ دپاره هم ډېر زیات عبرت دی که نه، که تاسو ته څنګه پته وي که نه ښځه چې ده نو هغه په دغه ډریور باندې مینه وه، د بس په ډریور، او دا دغه ډریور سره وتښتېده، د بل چا سره خو ونه تښتېده که نه. نو دغه ډریور د یادوي که نه په دوا کې چې زما دا ښځه بدکاره ده که نه، وایي چې زما دا لور د دې زما د دې ښځې په شان چې ده نو جوړه نه کړي، چېرته داسې کار ونه کړي په چا پسې ونه تښتي یار. نو چېرته هم په زندګي کې داسې مه کوئ یار. ګوره که د جنۍ وتښتي که نه نو هغه به دې خاوند ته بیا هم بدکاره ښکاري چې دی به د بل سړي سره هم لیڼ و، زما سره لیڼ و، کېدای شي چې دی به بل سړي سره هم لیڼ و، نو داسې دا ورته وایي که نه چې زما دا لور هم داسې غټه نه کړي یار. نو ټول له پکار ده که نه په زندګي کې چېرته هم غلطیانې مه کوئ. نن سبا خو دا قصه راوتې ده که نه، لاړ شه کورټ میرج وکړه قصه ختمه ده، خو چېرته هم داسې مه کوئ. بل دوه خاندانونو داسې په جنګ باندې راوستل، دا به دوه خاندانونه چې دی په نفرتونو کې رالل، دوی به په نفرتونو کې وي. ځکه که چېرته په حیا او عزت باندې خورلنه رخصت شي، په حیا او عزت باندې یو کس له واده وشي نو هغه ډېره زیاته ښه وي که نه چې د جنۍ زندګي به هم نه وي تباه، د دوو خاندانونو په منځ کې به هغه تکرار او هغه خفګان نه راځي. نو زما دا ویډیو ټولو پښتنو ته ضرور رسوئ چې چېرته هم په زندګي کې داسې غلطي ونه کوئ.